ویلکم پروګرامرز دی ویډیو نه مونږه کنډیشنل اپریټرز چې کوم دی هغه به یوز کوو دې ته کنټرول په هغې باندې سټرکچر کنټرول کېږي نو دې ته کنټرول سټرکچرز هم ویلی شي چې په دې په ذریعه باندې مونږ خپل کوډ چې دی هغه څه لاین اکزیکیوټ کول غواړو مونږ وایو چې دا کوډ دې رن شي دا کوډ دې رن نه شي د هغې دپاره اولنی چې مونږ دلته کې ډسکس کوو اف ایلس ډسکس کوو چې اف ایلس څه ته وایي ټیک شوه دا کوم قسم اپریشن کې او د دې کار صحیح د اف ایلس ټیک شوه نو که موږ داسې خپل پروګرام کې یو داسې لاجیک جوړول غواړو چې موږ وایو دا کار دی په یو خاص کنډیشن چې یو خاص کار یي یو خاص خبره ټیکي یو کار داسې شوی نو هله به دا کوډ رن کېږي که یو خبره داسې نه یا یو کنډیشن داسې دی نو دا کوډ به نه رن کېږي لیټ سپوز د دې دپاره زه واخلم یو اګزامپل اخلم چې لیټ سپوز ګورنمنټ یو اعلان وکړو او د ټیکس دپاره هغوی نوې پالیسي جوړه کړه چې د کم کس سیلري چې دا هغه د 30,000 نه سیوای هغه به ټیکس ورکوي چې د چا سیلري چې دا هغه د 30,000 نه کمی هغه به ټیکس نه ورکوي نو زه به دلته کې یو ویریبل واخلم کانسټ او سیلري او په دې کې به سیلري سټور کېږي لیټ سپوز د یو کس سیلري چې د هغه د 35,000 ټیک شوه 35,000 روپۍ د سیلري ده بیا به دلته کې زه یو بل ویریبل واخلم چې دې له به زه نوم ورکړم چې دا به بولین ویلیو سټور کوي پی ټیکس ټیک شوه په دې کې به ویلیو یا سوري دا به دغه لیټ دې ویلیو به چینج کېږي را چینج کېږي پی ټیکس دا به یا ټرو یا به فالز ټیک شوه نو ټرو به په کوم ځای کنډیشن کې زه به یم چې لیمټ څه دی کانسټ لیمټ یا مینیمم چې دی که نه 30,000 چې کم سے کم د ده سیلري چې 30,000 به چې 30,000 نه د چا سیلري کمی نو هغه به دغه نه ورکوي ټیکس به نه ورکوي دا دې دپاره ویلیو ده لیټ پی ټیکس ټیک شوه نو اوس که دا زه وغواړم چې په دې کې زه یو ویلیو سټور کول غواړم نو ویلیو زه څه سټور کول غواړم دا ویریبل چې دا ما دلته اکسیسیبل هم دي نو زه به یم چې سیلري کنډیشن به صحیح چې سیلري به ګریټر دین مینیمم چې ریټ دی د هغې نه به سیلري ګریټر وي نو دلته که ماله دا ریزلټ په ټرو فالس کې راکړي چې او د سیلري سیوا دی نو ټرو که د سیلري کمه ده نو فالس دغه ټرو فالس ویلیو چې دلته کوم راځي که نه دا دلته کې شو کوي دا ویلیو زه په دې ویریبل کې سټور کول غواړم نو لیټ پی ټیکس از ایکول ټو په دې کې به زه څه سټور کړم سیلري از ګریټر دین مینیمم که د یو کس سیلري د دې نه سیوای نو به چې ټرو او که د یو کس سیلري دې نه کمي نو په دې کې به ویلیو راځي فالس که دا زه هسې کنسول ته لاګ کړم کنسول ډاټ لاګ پی ټیکس ټیک شوه دلته کې دی ټرو اوس یو کس دی د هغه سیلري چې ده هغه ده 15,000 نو اوس دلته کې فالس دی به ټیکس نه پې کوي دپاره دا ویلیو چې ده دا شو فالس ټیک شوه اوس په دې کې مونږ اف ایلس یوز کوو مونږ وایو که فرض که دا کنډیشن ټرو وي او یو کس په سیلري چې ده 35,000 نه 30,000 نه سیوا ده ټیک شوه نو دلته کې به په کنسول کې مونږ پرنټ کې یو هیو ټو پی ټیکس ټیک شوه نو دلته کې به زه ولیکم چې اف پی ټیکس د دې کنډیشن چې دي د دې جنرال سنټیکس دی اف دلته کې به ولته کنډیشن ورکم او کنډیشن چې دی هغه به وي بولین که دلته کې زه په دې کې داسې ولیکم که نه دا چې دی دا بولین ویلیو ټیک شوه او بیا به دلته کې چې دی بلاکس په دغه شان په دا کرلی بریسز چې دي په دې کې به دننه چې دی زه به یم چې کوډ ټو رن دا کوډ به چلیږي پس چې کله دا کنډیشن چې دی ټرو شي بولین ویلیو به چې کله دا شي از ایکول ټو چې دا د ټرو برابر شي چې کله دلته کې څه ویلیو د هغې ریزلټ ټرو راځي نو دا کوډ به رن کېږي ټیک شوه نو دا شو د جنرال سینټیکس اوس که زه په دې کې دغه کوډ دا خبره لیکل وغواړم ټیک شوه دلته کې زه دا ولیکم زه یم اف پی ټیکس ما ته پته ده چې د پی ټیکس په ویلیو ریزلټ یا ټرو راځي یا به فالس راځي نو که ټرو راغی نو دلته کې به زه دلته کې څه یم چې څه پرنټ کا زه یم چې یو هیو to pay tax you have to pay tax نو اوس دلته کې د ده ریزلټ د ده ویلیو چې د سیواله ټیک شوه 35,000 د تنخوا ده بالکل دته یې پرنټ کړل چې یو هیو ټو پی ټیکس که اوس د یو کس تنخوا چې دا 35,000 نه وي د هغه تنخوا چې ده دا 3,000 شوه ټیک ده
نو دلته کې دته اوس څه نه دی ویلي کوز د یو کس تنخواه 30,000 شو نو موږ دا ویلي چې د یو کس تنخواه 30,000 هم که نه نو هغه به دغه کوي ټیکس به پی کوي اوس دلته کې وایي چې دته ټیکس پی یو هیو ټو پی ټیکس نه ښایي هغه ولې نه ښایي ځکه نه ښایي چې دلته کې ما صرف ګریټر لیکلی نو که زه اوس لیکم چې ګریټر آر ایکول نو مطلب دا چې یا د دې ویلیو سیوای یا دې برابري مطلب دا چې 30,000 یا 30,000 نه سیوای نو دا ریزلټ په ټرو وي نو اوس ته وایي چې یو هیو ټو پی ټیکس که دلته کې زه دا ویریبل ډیکلیئر کول نه غواړم او دا ریزلټ زه ډایرکټ راوالم دلته کې ټیک شوه لکه دا زه راوالم د دې ځای نه دا به زه کمنټ آوټ کړم او دلته کې زه ډایرکټ دا ولیکم نو هم صحیح ده ځکه چې دا به اول دا کلکولیشن وکړي ټرو فالس کې به ویلیو راشي دا اف کنډیشن به وګوري که ټرو وي دی به دا لاین رن کړي که ټرو نه وي دی به دا لاین نه رن کوي اوس لیټ سپوز د یو کس تنخواه ده ټیک شوه 20,000 روپۍ ټیک شوه اوس دته به مونږ وایو چې دته دلته کې پرنټ شي چې ستا تنخواه چې ده کمه ده your salary is less او بیا څونه سیلري چې ده هغه سیلري دلته کې پرنټ کړم چې 20,000 او you don't have to pay tax ټیک شو دې څه خبر ورته زه پرنټ کول غواړم نو هغه چې دی په if سره یو بل لغې if else ټیک شو else که دا کنډیشن چې دی دلته کې دا خبره چې ما کوم لیکلي که دا زه واپس ان کمنټ کم کوډ ټو رن دا چې کله true وي که نه when condition result is true چې کله د دې ریزلټ ټرو وي نو دا کوډ به رن کېږي چې کله ریزلټ فالز وي نو ایلس نو دلته کې به صحیح کوډ ټو رن when condition is false ټیک شوه چې کله کنډیشن فالز وي نو بیا به څه چل کېږي بیا به دا کوډ نه رن کېږي بیا به دا ایلس بلاک رن کېږي دا له پاسنۍ به نه رن کېږي نو اوس ما دلته کې په یو اګزامپل کې وکتل که نه چې دا سیلري 20,000 د له پاسه نه رن کېږي د هغې لپاره چې زه څه کنډیشن رن کول غواړم څه کول غواړم هغه به زه په ایلس بلاک کې لیکم دلته کې چې زه اوس څه لیکم هغه به په هغه کنډیشن کې رن کېږي چې کله د دې ریزلټ فالس راځي نو زه دلته کې کنسول ته ویلیو لاک کول غواړم کنسول ډاټ لاک او دلته کې زه دې ته ویم چې په لیټرلس کې به زه دلته کې اوس یوز وکړم چې یور سیلري is او څه ویلیو چې دا هغه به زه دلته پرنټ کړم دغه د سیلري variable کې سټور شوي and you don't have to pay tax نو اوس ګوره دلته کې ویلیو چې 20,000 ده نو دلته پرنټ شو your salary is 20,000 you don't have to pay tax که دا زه 40 کم ټیک شوه نو بس په ټرو بس په you have to pay tax نو دا شو د if else کنډیشن دغه شانتي زه دې له څه کنډیشن ورکول غواړم هغه به کولی شو نور به دا بیا په دغه کې ډسکس په ډیټیل کې بیا د ویریبل سکوپ راتلونکو ویډیوز کې خو که دلته کې زه لږ شان اسې ټچ ورکړم که دلته کې زه یو ویریبل ډیکلیئر کړم let value is equal to my value اسې ټیسټینګ دپاره او هغه زه دلته کې به هر اکسس کول غواړم ټیک شوه دا داسې شو ټیک شو ګوره let value is equal to my value دا ما په دې if condition کې دننه یو ویلیو ډیکلیئر کړه او که دا زه به هر کنسول کول غواړم یا دې باندې سیچل کول غواړم دلته ما ویلیو ولیکو نو دلته کې ما ته وایي چې ایرر به راته راکړي value is not defined ولې چې کوم بلاکونه چې په بلاک کې چې دننه دې ته ویلی شي بلاک سکوپ په بلاک کې چې دننه کومه ویلیو وي هغه به هر اکسیسیبل نه وي نو دې لپاره به زه بیا څه طریقه کومه دا به داسې کار وکړم چې دا ویلیو به زه بهر جوړه کړم جوړه به یې بهر کړم چې لیټ ویلیو جوړه بهر شو ټیک شوه خو صرف ورته ویلیو دننه احسان شو دا اوس په بلاک کې دننه نه ده په اصل کې دا بهر ده نو که زه اوس وګورم نو اوس چې دی if کنډیشن دی نو په دې کې دا رن نه شو او که دلته کې هم زه لیکم چې ویلیو از ایکول ټو فالس په دې کې زه لیټ سپوز په دې کنډیشن کې فالس ټرو کول غواړم نو اوس په دې کې دلته کې فالس دی اوس دا اکسیسیبل ده نو دا به کیس کې یو ایډیشنل خبره راغله نور به دا موږ په ډیټیل کې بیا په مخ کې دغه کې ګورو دا به زه اوس الن ساعت د دې نه لرې کړم نو دا شو if else دپاره یو دغه ټیک شوه اوس که زه یو بل څه لاجیک د دې دپاره واخلم د ایج دپاره ټیک شوه او زه غواړم چې د یو کس ایج چې دی هغه دې دغه نه سیوای د 18 یا د 18 نه سیوای نو هغه چې د NIC لپاره اپلای کولی شي او که د ایج کم نو دی نشي کولی نو که دې لپاره زه بل یو لاجیک دلته جوړ کړم نو دلته کې که زه ولیکم چې if ټیک شوه دلته کې د یو کس ایج زه والم لیټ سپوز const ایج
is equal to 20 او جلدی کولی کوم چې if age is greater or equal than 18 که زه ولیکم نو مطلب دا چې دا 18 یا د 18 نه سیوای ټیک شو او که زه دې اوس ولیکم چې greater than 17 نو مطلب دا شو چې دا به 18 19 20 17 ته به نه نو داسې هم زه لیکلی شم او تاسو داسې هم لیکلی شئ چې کم طریقه تاسو ته اسانه لاجیک د دواړو یو شان دی کار به دواړه یو شان کوي ټیک شو if age is greater than 18 نو زه ته چې console.log you can apply for NIC ټیک شو او که فرض کړه د ایج چې د 18 نه دغه نه سیوا نه نو په ایلس بلاک کې زه څه وایم چې دلته به پرنټ کړه چې you cannot apply for NIC ټیک شو دلته وایم چې you cannot apply for NIC let's suppose د ایج چې دی 10 دی نو اوس به you can't apply for NIC نو دا و د if else condition چې هغې کې موږ څنګه دغه کولی شو مختلف پروګرامز پې لاجیک پې جوړولی شو نو دې ته وایي شي کنټرول سټرکچر دی if else ته وایي یو کنټرول سټرکچر بل هم دی سویچ چې هغه په نیکسټ ویډیوز کې کور کړو خو دلته کې موږ صرف else کور کړو د دې دپاره چې دا چې څونه کوډ موږ لیکلی دا هغه ټول کوډ نه ایګزیکیوټ کړي چې د سر نه شروع کړي او دا څونه کوډ چې دا ټول رن کړي بلکې دا پکې کنډیشن ته ګوري چې کم لاین رن کول غواړي او کم لاین رن کول نه غواړي نو دا په کنډیشن باندې دغه کوي او دا زموږ د کوډ هغه فلو چې دا هغه کنټرول کوي چې څه ایګزیکیوټ کو او څه ایګزیکیوټ نه کو په نیکسټ ویډیو کې به یو سیکنډ چیلنج چې هغه به ریلیټډ د if else سره او ټمپلیټ لیټرل چې موږ وکتل د دې دوه ویډیو سره د هغې سره به ستاسو کانسپټ هم کلیر شي او ښه پریکټس پې وشي